قال كده دم قرض مبارك دي شي ما يوكس لك قرض ور كده ده مال به ولا ور كده دي يونيم كالوشو او اتفاق بدي شي جدري ما اشتي بعد بيدركو و سوي چې زما سره زمکه ده خرسومه خرسومه خریټ برای شي خریټ برای شي او کی سره کی روانه نو که زه د دې پیسو په بدله کې دنه د زمکه والم نو دا به جایز یو کنه ځکه چې دنه خو د زمکه نه خرسيږي ملک حالات ګډوډ دي زمکه څوک اخستی شي نو که زه دنه د زمکه قرض وکړم دا به جایز یو کنه جواب اور خدا مسله یاده کوي چې د چانه دي قرض واغستو نو هغه نیټه چې کله پوره شي کوم اتفاق شي هغه ورکول پکار شي لازم دي چې وري او چې څوک سبا بل سبا کوي دروغ او دوکي کوي دې په لویو ګناه کې واقع دي ځکه دې باره کې څه خوایدونه راغلي دي کور رسول الله صلی الله علیه وسلم په جنازه په هغه چا نه کوري چې بچا باندې وسو قرض بوداني چې کافر دي نور ته به وي تاسو کې کافر به صحابه کرامو نه کوله خدا صحابه کرام يرول او مسلمانان يرول د قرض د مسلې نه چې ګوره قرض د خبر معمولی ما غنی ګوره دې مسلې د اصل د اصل چې پس شي کې د قرض اغست دي واپس هم اک ورکه د اصل دا. خو کچرته د دا داینه او د دا مدین یعنی چا چې قرض ور کړی او چا چې اغست دي کچرته د غوی اتفاق راشي پس مکه باندې یا په ګاډي باندې یا په بل څه باندې چیرې د پیسو په بدل کې په چا چې قرض دا کوئی بدل دا درکم او د چا چې په قرض دا کوئی صحیح درای ک نو کدرې دوانو په اتفاق راشي او دوی په راضي نو بیا به کیسه حرج نشتی خدای دې پاره یو شرط ته ګوره شرط دا دی چې دا زمکه چې څوک علي دا به دا غورځي په ریټ باندې علي دي کې بزولم زیاتې نه کی نه د دې سره نه داګه سره دا سینه په چا چې قرض ده د زمکه مثال کې د 50 لک روپو ده او هغه وتا دا تو نه هله کوئی حساب وي چیرې دا هډی رګنه ده دروغ وته وي دا حرام دي خدای چا چې په قرض ده هغه زمکه د 50 شپګو لک ده او دې وته مثال کې پیسې ډېرې چیرې زمکه د باندې ډېری ده دا خو لګه ده وریټه را کم دې د پرځي بده ظلم وکړي دوه طرف ته دا حرام دا غورزي چې کمریټ چلیږي دا غورزي د زمکه چې کمریټ چلیږي چې دې څومره مناسب ریټي هغه کې به فیصله وشي